یو صحابی نبی علیہ السلام ته عرض کو یا رسول الله ز مستجاب الدعوات جوړېدل غواړم. مستجاب الدعوات دي ته وی چې د انسان دعا قبليږي، د باز انسان دعاګانې قبليږي. خلق مغه ته موږ ته دعا وکا یا رسول الله، وې دا الله رسول ادعو الله، دا الله نه دعا وکا ان يجعلني مستجاب الدعوه، چې الله مستجاب الدعوات ما جوړ کی، زما دعاګانې قبليږي. ته الله ته دعا وکا چې زه مستجاب الدعوات شم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل یا سعد اتب مطعمک تکن مستجاب الدعوه، اے سعد د مستجاب الدعوت یعنی مستجاب الدعوات جوړېدو د پاره خپل حلال خوراک بکې، خپل خوراک سکاک حلال جوړ کا. نو چې حلال خوراک کې چې الله تعالی سوچته الله د خالی نه واپس کوي. بی والذی نفس محمد بيده ان العبد ليقذف اللقمة الحرام في جوفه ما يتقبل منه عمل 40 يوما. وی اے سات دا واورا زما دی قسم وی په هغه ذات باندې چې د محمد سا او جان د چا پلاس کړي، چې کله یو انسان خپل خېټه ته یو حرام لقمه واچي، یو حرام لقمه الله رب العزت د سلوي خورجي منځونه نه قبلي، عمل نه قبلي. ما يتقبل منه عمل 40 يوما، سلوي خورز د یو عمل وینه قبلي. وايما عبد نبت لحمه من سحت فالنار اولى به، او چې د کم انسان غوخه په حرامو جوړ شي وی اور به د لپاره ډیر بهتر دی. نو عزتمنو دی روایت کې راځي چې سلوي خورز د انسان عمل نه قبلي. د دې مطلب سره مطلب دا دی چې پردې مال دی خړلې دی نو هغه مال زر تر زر ادا کا. د دې وعیدونو د سخت خبرو مطلب دا وی چې کومه ګناه انسان نشوي چې هغه ګناه انسان دغه تلافیو کی. او یې مطلب د دې دا دی چې دی انسان تبا پدی عمل باندې اجر نه ملایويږي. نور چې کوم فرایض د کړي وي هغه فرایض قبول شي وي، فرض انسان قبليږي، خو انسان خو عمل دی د پاره کوي چې زه د الله نه خلاص شم، الله مال جنت راکي، الله مال رضا راکي، او الله زمانه خوشاله شي. نو دا ال قبليږي چې کله انسان حرام مال خوړلې وي او په غورز نیتو کې چې دا به زه واپس ورکوم، نو الله رب العزت هغه قبول کی. بیا دغه لپاره مختلفه طریقې دي، سړی سره کینه خبرو کا، جرګو کا، صلحو کا، او خپل غریبی خپل فقيري فقر هغه مخه تکینه صلحو کا، خو نیتو کا. نو نور مطلب دا نه دی چې انسان وای چې ما حرام مال خوړل دي اوس مونږم نه کوي او زکات هم نه ورکي، دا خو نورم غرق شي. خدا سخت خبري نبی اسلام د دی وجې نه کړی وی چې یو انسان د حرامو نه ځان ساتي. مطلب دا دی د حرامو نه ځان ساتي. دا شان یو روایت کی راځي من اشترى ثوبا ب10 دراهم وفيه درهم من حرام لم يقبل الله عز وجل له صلاة ما دام عليه. وی چې کوم انسان په 10 روپۍ باندې مثلا کپڑا واغستا، 10 روپۍ اسی مثال طور سره بیان کړي، یو انسان په 10 روپۍ کپڑا واغستا او په دې 10 روپو کې یو روپۍ د حرام وا، نو په دې کې چې مونږ کین نو الله رب العزت د مونږ نه قبلې. د دې مطلب هم دا دی چې دا پردې 9 روپۍ دا پردې چې کوم یو روپۍ تاسو سره د حرامو ده دا ادا کا. فرض خو دې قبول شو، خو الله د پدی مونږ ناراضي کیږي، الله د پدی مونږ باندې خوشحالي نه درکې، الله د پدی مونږ باندې تعالی ترقی نه درکې. و عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ چې کله دا حدیث بیانو نو ثم ادخل اصبعيه في اذنيه ثم قال ثمتا ان لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم سمعته يقوله. وې دا چې غوګونو کې ګوتې کې غوستي وې زما غوګونه دي کانه شي کې دا خبره ما د نبی عليه السلام نه اوریدلی. نو حرام مال عزتمندو اصل کې بل یو انسان په خپل مال باندې خواري کړي، خولي پیوتی وي، هغه خپل بچی پریخي وي او هغه دکان ته سار وختي تلې وي
او دا شان ډیر تکلیف یې تیر کړی او ته لاړ شي د بل د مال بغیر د تکلیف نه په اسانۍ سره راواخلي نو دی وجه الله رب العزت وستا منځونه به ما ته قبول نه دي یعنی دا منځونه تا ته فایده نه درکې چې تقلام کې دا منځونه تا ته فایده نه درکې چې د بل مال خوري لوی فایده تا ته نه درکې